راشي د دوی سره به خنداګانې وکړي. د هغه جنازه راله، د هغه رور زموږ سره موجود دی. دا راته ووایه چې دا څه حادثه راغلې وه په سعودي عرب کې؟ بلکل هغه حادثه وه، د ده ضمانت شوی و، دی راوتو لکه راول نه باسو. پنځه کم څلوېښت کسانو، په هغې کې تقریبا 15 کسان اوس هم په جیل کې دي. دا د دې مسافرو سره دونه ظلم په دغه جیل کې انتظامات ناقص دي. څه وجه ده چې زموږ مسافر مزدورونه لاړ شي او هلته کې بیا د دغه انتظاماتو د وجې نه چې بیا هغوی ته دا حادثې راشي؟ یاره نو هلته کې مونږ چاته مینت وکړو، کپیلان نه راشي. هغه کپیل 2 مرګه کړو، هغه نه راتلو. په ښځه پسې لاړمه، هغه هم ونه شو. بیا ما پرې رپورټ وکړو، د رپورټ د پاسه ما څه بیا وکړل. دا راته ووایه چې دغه دی د کم کپیل سره زیر کفالت و، هغوی په دې کې څه کردار ادا کړی دی، څه اکټیویټیز ورته؟ هېڅ هم نه دي کړی، هېڅ هم نه دي کړی. نن تاسو هم په مسافرۍ وئ، ستاسو د رور جنازه چې کله کور ته رادننه شوه، دا صورتحال تاسو وینئ. دلته خلک په غربت باندې عربو ته لاړ شي، بیا یې جنازې راځي، نو څه وایې تاسو؟ یاره نو په موږ باندې خو قیامت دی. په هغې کې 100 کسان نه وتي، 20 کسان نه وتي، 15 ریالې دي شریف شپه ته هغه سره. د امین څو بچي ول، څو نه په کور کې د ده شاته فیملي پاتې شوه؟ دا 4 لوڼه دي، 4 زامن دي. او دا څه دا درپېش مسلې چې دي، تاسو د پاکستاني حکومت نه د هغه ځای د سفیر نه څه غوښتنه کوئ؟ یاره سفیر خو بیا راغی، سفیر بیا راغی او هغه کاغذونه راته تیار کړل، موږ هغه ته رپورټ ورکړو. موجود ہے محمد امین کی رہائشگاہ پہ، یہاں پہ ہمارے ساتھ نازش جو ہے وہ موجود ہے. نازش یہ بتائیں کہ ہمارے لوگ مزدوری کی غرض سے جاتے ہیں، وہاں پہ نہ کچھ انتظامات اور جیل کے حالات جس طرح ہے کہ ایک ہی حال میں 250 کے قریب بندے وہاں موجود ہیں. دیکھیں، کسی بھی اسٹیٹ کی بنیادی جو ذمہ داری ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو تحفظ مہیا کرے، ان کے مال و جان کو تحفظ دے، وہ چاہے اندرون ملک ہو یا بیرون ملک ہو. یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ نہ ہمیں وہ تحفظ اپنے ملک میں موجود ہے اور نہ وہ تحفظ ہمیں بیرون ملک موجود ہے. ظاہر ہے حکومت کی انوالومنٹ بیرون ملک لمیٹڈ ہو جاتی ہے اور وہ ڈپلومیٹک چینلز کے تھرو ہی وہ کچھ انٹروین کر سکتے ہیں. لیکن یہ بھی بہت شرم کا مقام ہے کہ چاہے کہ وہ بچہ ہو، بوڑھا ہو، عورت ہو، مرد ہو، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو تحفظ دے. ایک ہیومن رائٹ، ہر انسان کا کہ کچھ رائٹس ہوتے ہیں. دیکھیں، وہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے. ہمارے نمائندے ہم اسی لیے چنتے ہیں تاکہ اگر کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو وہ ملک کے اندر بھی آواز اٹھائیں، باہر کے ملک میں بھی آواز اٹھائیں. لیکن یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ نہ وہ ہمارے ملک کے اندر آواز اٹھاتے ہیں نہ باہر ملک. تو ہم ان کو چنتے ہیں وہ اپنا مقصد پورا کریں اور بنیادی ان کی ذمہ داری یہی ہے کہ وہ ہمارے حقوق کا ملک کے اندر اور باہر. ظاہر ہے ابھی ان کا کوئی کفیل تو نہیں ہے، جو ان کا واحد کفیل تھے وہ سننے کو جا چکے ہیں. حکومت سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ ان کے بچوں کو، ان کی بیوہ کو وہ ان کو کچھ امداد کریں. آگے بھی کوشش یہ جاری ہے کہ ان کی فیملی کے ساتھ پوری کی پوری مدد کیا جائے حکومت کی طرف سے بھی اور ہم اپنی کمیٹی کی طرف سے. میں یہ کہوں گی کہ جتنے بھی ہمارے جاتے ہیں پختون بھائی جاتے ہیں یا غریب جاتے ہیں اپنی مزدوری کے لیے جاتے ہیں، تو وہاں کی حکومت کو مطلب چاہیے کہ ان کی مدد کرے. اگر کسی کے ساتھ کوئی جرم ہے تو وہ تو جرم ہے، جرم کے ساتھ سزا دینا چاہیے، لیکن جرم نہیں ہے تو اتنی سزا نہیں دینی.
नहीं जी, मैं यही कहूँगी इसी वजह से तो हम बहुत लड़े भी और बहुत जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करवाए और अपील भी करवाए कितनी दफ़ा हुकूमत से, और अभी भी कहते हैं कि मतलब ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि ये प्रदेश में होते हैं अपना। तो देखो अगर वहाँ ये जाते हैं, हमारे भाई वहाँ जाते हैं और हमें हम लोगों को यहाँ से आवाज़ उठाना चाहिए। वहाँ अगर मुल्क में वहाँ जाते हैं मजदूरी करते हैं तो वहाँ उनकी कोई मददगार नहीं होता है। या तो सबने देख लिया और आगे भी बैठे हैं, हमारे बहुत सारे भाई वहाँ बैठे हैं, वो भी मजदूरी कर रहे हैं, लेकिन हमें आपस में जोड़ना होगा और आपस में एक आवाज़ बनना होगा। अभी जो हमारे कुछ भाई अंदर हैं, जेल में हैं, तो हम लाजमी एहतजाज भी करेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे, अपील भी हुकूमत से करेंगे कि जल्द से जल्दी से छुड़ाया जाए। ये मुताबिक कि जो उनके बेवे, जो उनके बच्चे यतीम हो गए हैं, उनके साथ लाजमी कोई मदद करे। زموږ سره موجود پاکستان راجا صوبایي پریزیډنټ او دلته کې موږ په غاښ کې موجود یو او د دوی په حواله باندې چې دی دلته کوم موږ تاسو په خپل سکرین باندې د هغوی جنازه وکړو. په ګلونو به بهار وي زه به نه یمه، بلبلان به په چغار وي زه به نه یمه، بوراګان به د ګلونو نه تاویږي، ستا به ماته انتظار وي زه به نه یمه، نه یمه، نه یمه. خریدار بستا دستر واړ را ټول شي، ستا دستر به خریدار وي زه به نه یمه، ستا د حسن به په هر ځای کې چرچوي، ډېر به ګرم دا بازار وي زه به نه یمه. خان گلوائی